مهربانه خدای پر سپیشلی نامه د کابل نیوز درنوریدونکو السلام علیکم په دې لچې خو اخولره درنوریدونکو نن په ډیالو کې غواړم د روزګان پر امنیتی وضعیت باندې بحث ولرم. راپورونه وایي چې روزګان ته جدي پاملرنه ونه شي نو روزګان ولایت هم له جدي امنیتی ګواښونو سره مخ کیدای شي، اندا چې د سقوط له خطر سره به هم خای مخ شي. د راپورونو لمخې په روزګان کې په د یو کال کې 300 پولیس طالبانو ته تسلیم شوی دي، او شپېته هغه پولیس چې امکانات ورته نه وو او د میاشتو میاشتو په لړ کې وجنګېدل، بلاخره دوی ته د خوړو امکانات هم نه وو، دوی طالبانو ته تسلیم شو. په روزګان کې قومي مشران وایي چې روزګان ته جدي پاملرنه ونه شي نو روزګان به له جدي امنیتي ګواښونو سره مخ شي، اندا چې د سقوط مسله هم کېدای شي سړی پې غور وکړي. په تیرو کلونو کې هم دغه استازي او قومي مشران مدني ټولنې فعالین وایي چې روزګان ته پام نه دی شوی او روزګان سره د مور او مایرې چلند شوی دی. نن په ډیالوګ کې پر دې بحث لرم چې د مور او مایرې چلند ولې روزګان پر کوم امنیتي حالات کې ده، که رښتیا هم روزګان ته جدي پام ونه شي روزګان به له کوم سرنوشت سره مخ وي. له ما سره په بحث کې میلمه ده مولادات صاحب، د روزګان قومي مشر، په دې لږ تاسو مې هم ملتیا وکړي. ای صاحب ستړي مشي، خراب راس، سلام علیکم. سلام جی وساته. روزګان امنیت په کوم حالت کې ده؟ محترمه، بسم الله الرحمن الرحیم، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. د روزګان ولایت په داسې حالاتو کې روان دي چې پیله نن جنگ روان دي د دیراوت په ولسوالۍ کې، او د بیګان نه بلې شپې سره دو شپې تل کتلي استر د خاص روزګان ولسوالۍ سره، دا ټوله وجه د طالبانو ته تسلیم شوي دي یا په زور وړي دي، دا بر خود معلوم نه دي چې مړی اس کوم دي. دا پولیس تسلیم شوي دي که طالبانو په بریت کړی دی او نیول شوي؟ خو نیول شوي دي، بیا څوک داسې راپورونه وایي چې دا تسلیم شو، څوک وایي چې یا دغه څه وجه ونیول، دا خلک یې ویبړه د خاکران خوا باندې، هیڅ بر خود دغه نه دي معلوم شوی چې تاسو مړی اس کوم دي. له دې څخه پخوا هم د پولیسو د تسلیمېدو خبرونه راغلي دي. په روزګان کې داسې څه دي چې پولیس غیر طالبانو ته تسلیم دي؟ محترمه، هلته شو حکومتداري نشته. په روزګان کې شو حکومتداري نشته، هلته دا قومونه ټول دغه حکومت پر قومو جوړ شوی حکومت دي، ځکه چې د دې په عیسه کې بیا زه یو لنډ مثال د ذکر کړم. زموږ حکومت څو کاله د دې جلمات خان او د مرتضی الله خان په لاس کې و. هغه چې مرتضی الله خان مړ شو، جلمات خان مړ شو، بیا شاته و د ورور پات شو مرتضی الله خان، د دې په لاس کې څوک و د کومندان صاحب راغی غلام سخی روغ نیولی. خو د دوی په مابین کې هماهنګي نشته اته د ملي اردو سره، امنیت ملي سره، چې د نه هماهنګۍ سره دغه شرایط مابین ته راځي چې فلوس تسلیمیږي او یا فلوس دي خو د حکومت سره دوی لور په دې پوس په چلو حکومت مشته کار نشي کولای. پولیس ته هیڅ ډول پاملرنه نه ده شوې، دوی اړ شوي دي چې تسلیم شي. خیر وسې، اوس یو پولیس په منځ کې یو قرارګاه لري، هلته ټکان سره شروع وي، جنګ سره شروع وي، خو اردو په دې کې توجه نه لري، امنیتي ملي توجه نه لري، ملي پولیس کومندان توجه نه لري، چې نه ولري د دې په راس کې شاته وادي چې دوی وادي وخت ونیسي، ډوډۍ نه وي، مهمات نه وي، وکړه خو به تسلیم شي یا به مري. دا د نه پندري څه چې دولت وادي ته توجه نه کوي، بیا څه په وار وار موږ مرکزي دولت ته دا بغاري چې غالي وي دي چې زموږ ولایت روزګان ته تاسو یو داسې توجه وکړي چې هغه ته روزګان د سکوت صرف نه کړده، لکه د کندوز کار دا شنوونه بس. خو غوم په یمن سر نه خلاص کړی، که سر خلاص کی یان دی روزګان یو ورنۍ ملک دی. روزګان د څو ولایتو سره سرحدونه لري، د غزنی سره لري، د کندې سره لري، یلمند سره لري، کندهار سره لري، څلور ولایت هغه صحیح چې دوی تر راځن دي، دا ټول طالبانو ته خپل شي حکومت ته وجود نه لري. د روزګان څو ولسوالۍ د حکومت په ولکه کې دي؟ ولکه کې خو د دوی شپږ ولسوالۍ دي، زما په ګمان په دې شپږ ولسوالۍ دي. یوه ولسوالۍ د سراو په نامه چې ډېر جنګونه پر وسوه، هغه داسې خاص رسمي نه ده، خو هغه د ولسوالۍ بېخه د لاسه ورکړه. اوس نو ګزو پاتې دي، روزګان دی، چنارتو دی، چوره ده، دراوت دی، چچنی دی.
چې نیم ته تدید لاندې دي د راوت خدای خصوصا و جنگ شروع دي دراستان د دپتنې زو شل په نام سره کوم چې سخت جنگ روان دي روزګان کې هغه د چټو ورځو اثر ما سره و چې د پرونه بلی شپې سره د دوه شپې تاسو ګډه سره ورک یان دي لا کته د اوټل نشي ټوک تایرو پروګرام نو چې تایری ورسي یا د چې کوشش دی وکي چې دا اثر خو راپورته کړي اخر اخر دا حکومت و دی چې دا اسکر دته مجبور دي چې یان دي تسلیم شو ژوندې نه پریږي نو زاد یشت چې څه دي خبره په دې کې چې حکومت دوی خپل پر څوکۍ سره سپری و دی سره باندې دا دوی خپل و دی پر دغه باندې سره باندې چې ما و دی خلک څوک چې ساه خلک څوک استغفر الله اته انسانان په وینو کې رنګیږي دروازه و دی مټران پټک راوړل کیږي اته تر کابل او تر کندهار اسکر پلس فراته دي هیڅ دغه حکومت دغه توجه نه درته کړی جاسکر چې دا د ټپیان دي فراته دي نو موږ د مرکزی دولت سره خو دې د ځخصه صاحب اشرف غنی سره خو دې د اجرایی رئیس سره د عبد الله سره دا خایښ کوو چې په وخت کې د انتخاباتو وو یعنی دا کومندان مولادات عبد الله کیم پیژني اشرف غنی کیم پیژني نن چې واجب وو کومندان مولادات په کابل کې ناشې ټپیان ورته فراته دي یو چا دغه ویل د حکومت خاص چې څنګه دې زخمیان دي دا خلک څنګه دي یعنی دې په مورز باندې بیا خلک څنګه د حکومت ځان نه دي تاسو ټپیان کابل ته راوړل دا ټپیان څوک دی پولیس دی پولیس څوک څه دي دوه ځانې مې ته کندار سره وو کابل سره سوي دي دوه په کندار کې پیښول او لوش یې شیدان څه هغه شیدان خه څوک څه پکې شیدان شي شیدان په دغه ورځ واجب شه دا دوی باندې عمله وسو دغه مخته پرې بوله پسته عمله وسو په دې پسته چې شپږ کس شیدان سو دي جراوت پولیس وایي کین په دغه ورځ دا خلک په کمین کې وختن چې یې شهید سو دې کس زخمی دا کوم ورځ دقیقا دا نو تقریبا زما په ګومان نه بیا اتمه شپایي شپایي اتمه راځي یا نه په داسې حالت کې روزګان کې دغه امکانات نشته چې تاسو ولته خپل ټپیان درملن هیڅ شي نشته بیا دار خرابه ده کندار وو ده روزګان تیار نشته په موټر کې راوړو هغه خامه لارده چې کندار ته راځو ده ټپیان ده کندار پولیس ده ټپیان ټول دی ویل وی یان دی ماته په کندار کې داسمه ټپی دلته جوړې دي د چیرې رسیدې ته دې په پښه کاټ بچې مې دي زوی مې دي یان چې درې زامن مې لوشي دا ورکړې دي د پینځه ستاسو ما د خپل خلکو سره یعنی ټول په دغه ورکو دي په علاقه ټول دي په دې او د دولت خو هیڅ توجه ولا قسمت ولا که اوس مې د زمون زوري پوسټل لري د کندهار په لار باندې دوی پوسټینګ د بل ویوادي چې دا زخمي دي په جره او په لار پکې دي د هم خو چې دا شاله محلي پولیسو په تشکیلاتو کې لري کې وځبه تدور مجبور شي بيو چې دوه دغه خلک ته وای چې دوه حکومت مکو د خدای په تاسو مخ کې ویل چې پولیس د دې لپاره سکه تسلیمي چې ژوندې پاتې شي او نو کومي مجبور دي خو مهمات نه ورشي خو راکې مواد نه ورشي هغه خلک ته باندې پاتې دوی چې څاڅ بغل چې غل کې دوی ورځین هغه دې ته دمو رسېین اخر هغه مجبور دي کارونه نه شي تسلیم شي دا تسلیم نه دي دا غلمات بولي چې تسلیم ته ژوندې نه پېږي بیا طالب ژوندۍ پرېږدي دغه مخ چې پوسټ کې چې واده ونی ولې په جراوت کې دا خلک مړ نه شو او دا غذر وزن خلک چې نیو دي د دې او تبوس په لسر نه هیڅ معلوم نه دي شاهد ته سره څنګه سوي دي څنګه بچي که حکومت رښتیا هم جدي پام ونه کړی تاسو د روزګان حالت سره ولرځوي که چې دولت مرکزی دولت وضعیت توجه و نکی در ویلایت روزگان تا در روزگان یو لار تا کندار پا جبرتا دا که دا کندار لار کتا که لو روزگان خود پا خود سکوتی اجاد لیتا نداری آقا یو ویلایتی که آقا پا منشکا که داشت ویلایتی که آقا طول شاقا غرونه پر پراته دي او ولایتون هغه ولایتون سره پراته دي چې هغه ټول د جنگي آزاد خلک دي نو دې چې دا وځه د کندهار پر کټه شو دا لري ونیول دي بیا معاشره ولایت بیا هیڅ شورزه نه شي نو څه هم دا غلار چې پراته لار د کندهار ته د امنیتی ستونزې لري که د دې امنیت بیا ښه ده دا قبل ورځ واجب یو عمله پر وسو جنگ پر وسو ما یو زوی پوسټه پرته ده د دې پوسټه او پایته بل پوسټه پرته و کومندانیم شي څه دوی اسکر شي دا سو یو ورځ زخمی سي دا بل شپه مشتي و دي بیا بل زما د وی بل پوسټه ده پر یمن جنگ وسو پر یمن جنگ روانو دوه کس طالبان ورسو هغه ته پراته و دوی خلاصه ده دي بس ار وش پر جنگ دي ار شپه پر جنگ دي پر یلار باندې هغه غواړي مخالفین چې څوک چې دا درخته او دوی خپل صحیح غټي
اجلستان ولسوالی ور سوای د غزنی د ولایت مربوطه د غزه سره ما هم سرحد ده ټول طالبان د وسارت تشکیلونه جوړی اتم دغه جوړی دغه کیچی جوړی یعنی دا دولت هیڅ به هیڅ توجه نه لري چې دا کیچی جوړی خو اته غزنی دغه جزو دي نه تدیدیږي هته روزګان دي نه تدیدیږي او دا دي دنګونه په روان دي ولایت په ولایت دوی سره ګرځي د باندې وطن نشته خلک یعنی هیڅ څوک دال مسونه بولی ودی زما چې سره اند دی کوم په خدای د کور مې د ولادت څنګه ته دی چې تر ولادت پر ورځم زما په خدای قسم نکړم چې دال ژوندې بولم نو چاته زه ژوندې ځان نه بولم زه خدای ساتل دی په سمې خاطرو زه خدای په زما چې پټلې یعنی دغه فلوس چې پنځه یا لس یا شن په غلو کې پاتې دي د شپې ته نه ورتلای د ورځې مهمات نه ورولې ډوډۍ نه ورولې دا څه وکړ نو بیا دغه په ټول کال کې چې 300 پولیس طالبانو تسلیم شوی دي اصلي لتون هم دغه چې حکومت هیڅ ډول پام نه کوي دوی نه ته چیزې وی دوی د خړو د ډوډوي ستونزو ته نه رسیږي حتی دا چې دوی ته مهمات نه ورکوي مهمات نشته ډوډۍ نشته د شاده خاصې اکمال دغه نشته چې د خلک کار ته وځي نه شي دوی ځل راځي چې پر ما جنگي اوس کوم د خیر پولیس راشي کوبا راشي دا هیڅ شي نشته هغه خود په خود دوه ورځې درې ورځې جنگ وکړي اخر مجبور دی یا به تسلیم یا به دام وشي اوروزګان کې داسې څه دي چې حکومت پام نه کوي ما مخکې په مقدمه کې هم ویل چې اوروزګان سره د مور او مایرې چلند کیږي ستر علتونه څه دي اوروزګان په اول قدم کې زموږ اوروزګان د رئیس جمهور امیت کرزی د ولایت اوروزګان سره انتقال یعنی اوروزګان مش په لاس ورکړي امیت کرزی ته امیر کرزی مستر کابل را ورساوه خو چې د مشتوادی راکول هوادی هیڅ شي نشوي روزګان ته بیا سیاس و روزګان ته هیڅ توجه نه کړ دوه ماجو ودی اشرف غنی ودی زاسر صاحب اشرف غنی راغی ما بینت و وسم په داسه اساس کې دی د روزګان ولایت چې د یو څه په ماده نه ولې چې د روزګان ولایت تشکیل یو ډیر کی روزګان ولایت ته باید یو دومره مهمات ورکړه د روزګان ولایت باید پلس ته بده شته وجو وکم دا هیڅ شی په دنیا نه ډاکټر صاحب اشرف غنی کوي نه حمید کرزی کوي چې واځي وځه چې څه زوی وایي چې مشکل دي مهرباني وکړئ چې مشته پر مجاک شي بیا که دا خلک ټول مري انسانان ختمي دي یعنی بیا چې دا خلک مړ شي نو زه بیا ډاکټر صاحب اشرف غنی څه کوم او حمید کرزی څه کوم ډاکټر صاحب عبدالله څه کوم چې زما ولایت ته بینه بلار شي زما انسانان مرسي زما خلک ختم شي لور نو دولت بیا دې څه چې بیا نو زه دې څه بغاړي وم بغاړي خو اول سرسړی وي اول سرسړی بغاړي وي چې تا خبره وم ته مشر یې ته رئیس جمهور یې ته باندې اجرایه رئیس یې ته والی ناشتر ته کومندان ناشتر زه تا ته وځل کوم چې د خدای پر لاس خو څه توجه وکړه خلک ختم شي خلک مخلص کړه تاسو خپل په چوکۍ کې نه نستی یا سره ناشتي تاسو خپل شخصي ګټې مو منابع ته په جوبو کې چولې دا څنګه نه خلاصوي یعنی نه ته دغه دولت ته چې دا ځغ نه شي کولای چې دا زموږ ولایت څنګه غل دا ولایت دغه سره الغدي په داسه اندازه سره الغدي یعنی دا به د توان په فلس ورځې لوز دغه چې جنگ دوام پیدا کړي روزګان ولسوالي بم ده بینه دي د جراوت بم دي چاشنی بم دي گیزو بم دي دا څه داسې حال کې چې په سرلای هم روان دي او طالبان خایچ پسلی کې خپل عملې ډېرې کړې تاسو ویل چې لاس ورځي کجدي په مونږ شریکتیا هم اوروزګان بل سقوط سره مخ شي بالکل بالکل هدف دا ده چې د اوروزګان سترنه امني د څل لپاره سکدا هلمند ویل کېږي چې مافیایي جنگ دلته د کوکنارو جنگ ده او یا هم نو هغه ستراتیژیک سیمه چې لس فیصد خاورې د افغانستان تشکیل وي د غیلې پرس که ځینې نور ملحوظات په اوروزګان کې جنگ او یا هم ناارامي او د وضعیت خرابیدل کوم علتونه لري؟ دلته څو علتونه لري اوروزګان یو اوروزګان کې قومي مسایل ډېر دي د دې پراس کې دغه 15 کاله د خلک په یوه نامه په بنامه سره وسیوي دي زکه چې د قومي مسایل په ما باندې کېست دی په مبرز باندې څنګه څنګه نیسته او د تاریخ په حساب روزګانم تاریخ لري هغه چې باید تاریخ لري فکر کړم چې لري روزګانم یعنی په روزګان کې په یمن کې څه کچاک ور دي په روزګان کې مخه کچاک ور دي هغه کچاک ور ور هغه کچاک ور ټول سر په یو مبرز په یو ځخ سره راځي نو روزګان په څو مبرز کې خطرناک دي ملي وردو پروتي
جنگ کیږي پر فلوس باندې ملي ورته نور کی تک نه کی ولې نه کوي یعنې دا اوامر خو په والی اړه لري په کمانډان لري او دغه باندې اړه لري په دې ملي ورته په لوامش هلته هلته مطلق نه سره ځخیر وزیر دفاع سره وزیر داخله سره رئیس جمهور سره د دې سره باید په تماس کې خو دغه اعلی چې موږ اوس وینو زما ورځ داسې پیژم زما داسې سرخلاصي زموږ دغه غریبه انسانان به مري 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 خو اخر به زموږ روزګان د ملت سره مشکل راټولو والله که به کم بوزم دغه چې راخ چې زموږ روزګان ملت د ختمېدو سره ختم دي تاسو مشرانو د روزګان مخاورو د حکومت پر رامنځته کېدو سره له ولسمشر سره کتلي او یا هم په دې وروستیو کې همدا هڅه کړې چې له ولسمشر سره وغږېږئ او دغه ستونزې ورسره شریکې کړئ محترمه موږ په ولایت کې والي راغوښتي یو ات ساده چې پېښ شوې ده چې زه شخصا خپله دا دنده ښیم یعنې د ډېرو مشرانو په مشوره ورغلی یم والي ته ورغلی یم قومندان د امنیت ته داسې مې ورته وویل چې خدای مو راوله زموږ ولایت ته راغلي یاست موږ ته شاته ولاړ خلک اته دا سمورته ویلې چې کچیر دا شي چې په تی باندې مشکل دي دا مشکل نه سي اده ولې مشکل کو ته وځي ودا چې وخت راکې چې موږ د دمنچ کو امنیتونه وي سو پکات وځي مجاز مو کوي چې دوه دمنچ کوم مشکل اته کو مجاز خلق ناشي ټول دې پر دې باندې ټول مجاز دې راپور ځکو مجاز د کارت د شم د حکومت په چوکاټ نه بیا چوکاټ د حکومت د وزیر داخله تر د غلان د وزیر دفاع تر نظارت لاندې خو چې ته نشې کولای دا ولست خو وخت وخت دا ولست خو مخته دا ما خپل ځان کې سیمه ایز پولیس شته سیمه ایز پولیس تا وایي پولیس والی کې خا د سیمه ایز پولیسو یو نه خپل چې تیر شو د شجاع مسله وا بل آیا هغه د سیمه ایز پولیسو یو بد خطر نه و ورزګان ته محترم هغه سړی زدي ازرجات وو دا مخکې د خارجانو سره کار کاوه د خارجانو په راست کې د خاص روزګان ولسوالۍ کې څه موږ ودی ته شبرونو درو زور شنی خزر کې دغه شیو چې دوی ودی د گزاره کوله ځکه چې دا سړي د توجه کارونه وکړه هغه ته خارجانو په بوي جوړ او بیا د دې ولایت روزګان به خو نه دفلی دا سړي د غزنی دی ولایت دلته فقط خارجانو سپورټ کړی وو د خارجانو سپورټ چا سي د انسانان ټول مرګ دا د شپ سره نو ودی چې دغه منځ کې د مالی فلوس وو یعنې د مالی فلوس څه دا پیښ دا یو څوک هغه د ولادت جلا ولادت تر فقط سپورت کړی خارجان وو په دامن منځ کې کله چې خارجیان یا بهرنیان له روزګان څخه ووتل امنیت ښه شو یا خراب محترمه جنگ خو دا څنګه دي چې زما وو د طالب جنگ دی جنگ د خارجي مملکو جنگ دی په افغانستان کې کله زه دا وایم چې دوی ولاړ شه څوک نه وتلې شم دا هر څوک په دې باندې غواتور دي چې یې سپینې دي که دوی یې جنگ ستا که دوی ولاړ شي جنگ ستا خو په کټ باندې ما ته دی ویل لري چې کار کوي هغه ته دی لري کار کوي یعنی کله چې روزګان کې بهرني ځواکونه میشتو دي روزګان د امنیت کې هیڅ ډول مثبت اړخ نه و اوس هم چې کله نشته تاسو یې تشنه ده احساس کړئ چې ګویا بهرنیان نشته او امنیت خراب شوی محترمه څه خارجان چې دلته و زموږ په ولایت کې تناڅه امنیت شو دا شي امنیت شو چې هلته وایي د خارجانو کوشش کاوه او د ولسی خلکو هم ټول د خارجانو سره همکار بې دي چې د عمل قرار شي خو خارجان چې ووتل بیا دلته زموږ د قومي مسایل ما بین دوه سره راغله یو دم د ولایت سره وشته دي خلک د دولت او د دغه ملت ما بین کې مفاصله راغله ښه قومي ستونزې بله تا خو بیا اړه لري پر تاسو باندې خپل روزګار پر ولس باندې تر ډیره هره پوری له حکومت څخه نه باید دغه شکایت تاسو او که شکایت هم کوي باید حکومت در سره مرسته وکړي تاسو خپل دغه ستونزې حل کړئ تاسو ولې نه یاسي بریل شوی چې قومي ستونزې پر روزګان کې حل کړئ محترم امر سرکشن سره زه شخصا زه سره د شایم مادن به خان په نامه یو اجازه کمانډان دی او اجری مولا خان چې د مچ مولا خان ورور دی د دې پراس کې وځو ما د خلک بستر و جمع د قومونو سره راټول کړی و سره ناسو شای چې د خلک ما خبرین بیا وابري وی ویني د بستر و جمع د خلک ټولول په دغه کار کاوه چې نور قومي مسایل پرې دي راځي ټول قومونو سره یوالي وکړو
د یووالي په اساس چې دا خلک ما را جوړ کړ، بیا ولاړ ما جری ملا خان ته ورلم. دا جری ملا خان سکشن سم اجری ملا خان ته مې وویل چې اجری ملا خان لو راسي چې دغه بدبختي ورک کو، خاص خاص دغه یو کار وکړو چې دا ولایت روزګان جوړ کو او په ټول قومونه جوړ کو. دا مکوي چې ته واز ما دا بل واز ما دا بل واز ما دا ټول قومونه کښنی چې هغه لار د جوړېدو د دې ولایت په جوړ کو. اجری ملا خان هم دا خبره موږ سره قبول کړه، خو د دې په شا کې هر څوک شته، هر څوک شته په دولتي حسابو کې. دا زموږ دغه غونډه او دغه جلسې داسې ناخواله وبلل، هیڅ توجه نه والي موږ دې ته وکړه، نه قومندان دا مې وکړه. موږ قومونه دې ته سبدایم چې ولې دا خلک موږ ته توجه نه کوي، موږ نه راغواړي چې موږ دا قومونه سره جوړ کړو. دوی دا کار ته داسې ناخواله راوستل، ځکه چې د دې په مورد باندې زموږ د حکومت څخه په دې بده شو چې موږ تاسې ټول خبر یاست په جریان کې اس چې زه دا بستر روزه یعنی جلسې کوم، قومونه راټولوم، ار کوم، یعنی جلسې مې وکړې وکړې وکړې. د دې جلسې نتیجه تاسو ولې ورنکړه دولت ته؟ ته مې په جریان کې اچولې والي صاحب ته، کومندان صاحب ته، امیر زامیت ته، د امنیتي ملي رئیس ته، دا مې ټول په جریان کې اچولې چې دغه کار ما را روان کړی دی د پاره چې دا قومونه سره جوړ شي. یعنی ولې دوی توجه نه وکړي؟ دا کار ولې دا خو ستاسو ونه ول چې دا مراوله تاسو ترې پوښتنه ونه کړه چې ولې تاسو پام نه کوئ؟ موږ ورغلي یو ولایت شورا ته ورغلو، ولایت ته ورغلو، د دې په مورد باندې دوی وویل چې موږ به بیا دلته داسې یو غونډه درته جوړو کو تاسو به راوغواړو ته بخښنې. دا غونډه تر نن نه دره وشوې. تاسو ولې قومي جوړښتونو څخه استفاده نه کوئ چې حکومت ته دا څه پرېږدي؟ یا موږ سیمه ییزو حکومتدارۍ ته محترم ډېر څه پسندې وکړه. دا ډېر څه سوال وکړي. ما مشکل وکړي چې موږ دغه قومي خلک مشران ټول چې په دې موږ سره راجوړ شو چې موږ سره کښینو، دولت هم په جریان کې واچاوه چې نه دانه خو دانه کرده. دوی داسې ونه وایي چې دا دولت چې دا خلک دا غونډې کوي دا د دولت په مقابل کې یو اقدام ونه کړي. په جریان کې مو والي واچاوه، په جریان کې مو ولایتي شورا رئیس واچاوه، په جریان کې مو قومندان د امنیې واچاوه. یعنې دا تر هغه تر کوچنی ورګان او تر غټ ورګان دې والي سم شته وویل وایي چې تاسو مو خدای مو راولې چې تاسو قومي کار کوئ، موږ به دلته تعداد ته جوړ کړو، تاسو به ټول راوغواړو چې هغه څه وجه به په دې کوم چې نارضیتوب کوو هغه به موږ راضي کړو. موږ پر دې باندې د سره وجه فیصله وکړه چې بالکل دا ښه خبره ده، ته به ټول دا نظر لري، موږ به ګوري چې یعنې موږ د حکومت مخالفت کوو که حکومت را جوړوو. دا ویوبلی ستنه نه پوری یب سره جلا ورو کولا په جلا ورو کولا په جلا ورو کولا. دا غنی کی چې ټول کومه راسی کښنی تچ توایس کوم یو مخالفت پدې کوم چکی. یعنی ولې د دولت سره شاته نه دریږي؟ موږ به برخ په جواب ورتوای چې ولې نه دریږي. تاسو پولیسی جرګه کې او مشران جرګه کې استازي هم لري د روزګان څخه، بل تاسو هغه څومره مرکزی حکومت ته رسولای؟ محترم موږ ولایت شو دغه په پارلمان کې وکیلان لرو، سناتران لرو. د دې په مورد باندې موږ د غوسه خبرې کړې دي. هغه خلک هم د شخص توجه دې نه کړې، هغه هم د پښت پر برابر جوړ خلک دي. نه دې چې وي چې ټول د ولایت غم سره کوي، که ټول د ولایت غم سره شي نو ماته ویلې چې بلتم ویلې چې بلتم ویلې چې د استاد د ولایت ها په داسې حال کې چې تاسو خپل کسان تاسو غم نه خوري، بیا تاسو مرکزی حکومت نه څه هیله لري؟ اره مرکزی حکومت به تاسو در تداوا شي په داسې حال کې چې ډېر خورا لوی ستونزې لري، هم د کور دننه ستونزې، هم بهرني سیاست کې، هم په اقتصاد کې، هم په څه کې، هم په څه کې. تاسو د کور دننه ځینې ستونزې لري، کدا خپل حل نه کړی، تاسو آیا د تاسو توقع بي ځای نه ده حکومت څخه؟ موږ ادبو د خدای په زور موږ ادبو فقط فراس چې دولت موږ سره همکار شي او دا موږ خلک راو غواړي که په موږ کا سره په لار نوتلې دا دولت کولای شي چې توای شي ولا څوال لاس کاله تاسو وایي چې د مور او مېری چې روزګان سره شوی د حکومت ورته جدي پام نه دا کوي، نو بیا تاسو څنګه له حکومت څخه بیا هم تمه لري د دې چې تاسو ستونزې در حل کړی؟ حکومت خو داش نه دي سوي چې والی هغه زور والی پاتې در کومندان هغه زور کومندان پاتې دي او وڅ چې بغاری کړی چې نه بیا غلی غوته مرغلی او ته موږ خپل پېښاني وو د دې ولایت په ساته د دې ناوو د دې مشکلاتو ځم ټول څه چې کړی دی موږ نو والی چې راغلی ورغلی کو کمانډان راغلی ورغلی کو زور والی موږ ته ویلم کو زور کمانډان موږ ته ویلم خدای چې دوی واجه توجه نه لري نو دوی هر څه ګټه چې پښې ته راغلی موږ نه پېښو خدای دا دوی مسولیت زموږ مسولیت نه دي زه وایم شخص ز کومندان مولادات واجه پر ما دې ځغو چې کما واجه ود د کټول کومو خلک ورته راټول نه کړ او د دوی شاته میونه درول موږ وو په اخلاص.
جناب مولدا صاحب، تاسو دا قومونه راټول کړئ، مشران راټول کړئ او ورته وایئ چې ستی قومي مسایل ته نه باید روزګان کې رنګ ورکړل شي. تاسو راځئ چې د حکومت تر څنګ ودرېږو او هغه ستونزې چې په 1300 کلونو کې په روزګان کې شته هغې ته د پای ټکی کېږدو. بیا تاسو حکومت باندې غږ وکړئ چې موږ خپلې ستونزې ختمې کړي او راځئ اوس موږ هغه څه ته ځواب راکړئ چې موږ یې غواړو. محترم، په روزګان کې 40 کاله جنګ شوی دی، تلوی اشکال خلق واجب پر پاتوی ویشل سوی خلق دی. دا چې موږ واجب دوی را جوړول د دغه وخت کې مخکیم دی خلکو خپل مابین کې جنگونه سره کړی وو، جنگونه زیات په دی خلکو کې سوی وو. خو بیا هم د خدای تعالی فضل او موږ شګر چې دا خلک سره قرار کوم تر دې وخت پورې څو واجب و ډاکټر صاحب اشرف غنی را لی. بیا دا یو کده ما کړی خپل شخصا دغه تیر روزه کې یعنی ټول ولادت په دې خبر دی چې زه دا ټول کومونه دا سګزو سمې سګزیره غوښته دا از کوزو سمې کوزیره غوښته توخ سمې توخ را غوښته سلیمان خیل سمې سلیمان خیل را غوښته یانګي څو کوم را تشتون درو دا مې ټول غوښته دا مې په یو شپه شپه څنګه ول چې تاسو راځي ملایان مشران کومي خلک راځي د خدای په یاد منځ د موږ ولایت باندې جوړ کو چې خرګو مشره واجب یو تاسو وکړي چې وشتم وشتم شپه د محمد نبی خان ته خبر ورکړی و دا محمد نبی خان توخ ته دې ډوډۍ کړي وو د ټول ولما او دا کوم خلک مراو څه پر دغه ځم زه پیسې دا وکړم چې لور واجب د والي صاحب سره خبرو کوم سبب د خیر سره کښونو یا بل سبا یا د اختر بعد بس په ټول دغه خط ما بین کې نه خالي به دا بخلاصو خو چې چا د دولت سره پټ خبرې سره وکړي دا زموږ دغه مجلسونو ټول شان یعنی تاسو دغه قومي جوړښت چې نتیجه ورنه کړه دا د دولت د کار و چې تاسو منځ کې لاسوانه وکړه او نتیجه ته ورسېده. بالکل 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 اصل کې حکومت نه غواړي چې روزګان ستونزې حل شي. بالکل بالکل دا خبره ده. تاسو چې کابل ته ټپیان راوستل دي کوم روختون کې دي حکومت پاملرنه ورته کړې ده که اوس هم په شخصي روختونونو کې تاسو ګرځوي؟ محترم، موږ راوړي دي یو رالو کندهار ته، په کندهار کې خواته یو شفاخانه ده، چینایي شفاخانه په نامه ورته وایي، بل د ملي اردو یو دغه ګوبر موسم بیا دغه د سمو کلاس وکړي چې دلته راسو. بیا نو دغه 220 شپخانه ته مو چې هغه د فلوس په نامه دا شپخانه ده. بیا مو دلته راوسله دا رئیس سیاسه به شو سره دی واجب او ډیر بسړی نه دی د خو ګل باندې شته وجو در د شپې د خپ راګرځیم پر جو باندې او ډاکټران هم باندې شو خلک دي خو دې څه ستون څه باندې دغه ټپیان ته نو ټول ډاکټران په وسل نه بولي چې دا شو دي دا بدی او دا ډیر فور دي دا شپور دي خوار غړي چې رئیس ورزګلې ارګړي چې بل چا ورزګلې نو زموږ د فار یو غټ خجالت دي لور نو چې د دوی کني رئیس یې شسلې دي د غیر شسلې دي د ډاکټران جرایي ولی زموږ د ټکانو سره دي شپږ ګرځي خپل رئیس راځي پر ګرځي د شپې د خاصه بس ډیر زیات مننه کوم په دې لږ چې د روزګان ستونزو ته جدي پاملرنه وشي او روزګان سره د مور او مېری چلن ونه شي که جدي پاملرنه ونه شي لاس اورازو کې خای ورزګان لډیر بد جدي امنیتی حالت سره مخ شي. قومندان صاحب مولادا ورته اشاره وکړه حکومت باید جدي پاملرنه وکړي تر څو رښتیا هم یو ځل بیا د کندوز پیخه په هیڅ ولایت کې هم تکرار نشي. تر بیا هم فلوی وکونکو چې تن تلاش فارم خار اوسو.